په نننی لیسن کې به زه تاسو ته دا طریقه ښیم چې ټیکټ به څنګه کوو، څنګه به بیا په آخر کې ایشو کوو او پی ان آر به څنګه کریټ کوو. نو دا ټوله طریقه ما د یو پی ډي اف په شکل کې لیکل، خو تاسو ته پې لږ شانتې وضاحت کومه. ته به اویلیبیلیټي واخلي، چیک اویلیبیلیټي په اف ایکس ډي دا کمانډ دی، آی اس بي دا د اسلام آباد د ایرپورټ کوډ دی، بیا به سلیش پټ کې دا ډي چې دی دا وضاحت د ډیټ کوي، یعنی ډیټ 25 مئی ریاض، یعنی دا جذبه په 25 مئی باندې اسلام آباد نه ریاض ته ځي. نو بیا چې سیټ بک کې نو په دې اف ایکس زد 1 به بک کې بیا به د مسافر نوم لیکي، پسنجر نیم 1 دا چې دی دا کوډ دی، کمانډ دی، بیا به سرنیم چې دی اول به لیکي، د پاسپورټ کې چې کومي او گی ون نیم به بیا ورپسې لیکي، په آخر کې که سړی جو ایم آر او که زنانه جو ایم آر اس. بیا به فار آیاټا ایجنسی ډیټیلز دا کم امیډیس چې د کومې ایجنسی سره تعلق ساتي د هغې ډیټیل لازم په ای پی باندې. بیا به د پیسنجر د مسافر دپاره جیمیل اچي، لکه دا ما اچول د اس آر سی ټي سی ای واجد نیمکی واجد فایي د اډریټ په ځای باندې 2/gmail.com دا به د مسافر دپاره، او بیا به د مسافر د موبایل نمبر هم غورځئ SRCTCM نیمکی. ګورئ دلته کې ای دی او دلته کې پکې ام دی، د ایمیل لپاره ای راځي او د موبایل د نمبر لپاره ام راځي. بیا به کوم جیمیل چې ته د ایجنسی دپاره استعمالوې هغه جیمیل به په دې طریقه باندې غورځئ APE نیمکی ساجد فایی 88@gmail.com. ګورئ د مسافر او د ایجنسی په جیمیل کې ډیر فرق دی. بیا به ټیکټ به ته اوکې کې ټي کې اوکې کمانډ به ووهې، بیا اف ایکس پی د دې قیمت د پرایس چې کوم دی دی به سیو کې. دا ټیکټ چې څوک کوي ریسیف یعنی ساجد داسې به ولیکي، بیا ای آر پلس ای آر، یعنی ای آر به یو پیر پوټ کې، بیا ای آر بیا آی آر، نو دی به تعالی کمپلیټ پی ان آر درکې. نو بیا ورپسې به په 13 نمبر کې به ته د پاسپورټ ډیټیل وغورځئ، اس آر ډاکس اس وی دا د سعودي ایرلاین کوډ دی، اچ کې 1 دا په خپل ځای به پرېږدي، همدقه شانتې به یې لیکي، پی پسنجر پی ای کې دا د مسافر د ملک کوډ دی او دای د پاسپورټ نمبر دی او دای هم کوم ملک چې دی پیدا شوی دی تاریخ پیدایشي دا دی، صحیح ده. نو پی ای کې پاک دا د هغې کوډ دی، میل دی، او بیا د پاسپورټ ایکسپایري ډیټ 30 دسمبر 2030، بیا د هغه نوم، بیا اچ، بیا سلیش پی1 او بیا سیگمنٹ نمبر 1 یا سیگمنٹ 2 نه والا 3 پورې. بیا چې ته پیمنټ جمع کې ایشو کې نو پی ام 0 صحیح ده دا به انټر کې، اپ پی کیش دا به انټر کې، آر اپ ساجد، بیا ای آر آی آر، بیا ټي ټي پی ای ټي آر ټي اوکې ایشو ټیکټ. نو دا ټیکټ پس شي ایشو بشي، څه بشي ایشو بشي. بیا به سټیټس چیک کې آر ټي ټي ان باندې، بیا ټي ډبلو ډي /L16 نو سټیټس پتا تر واخلي STOO اوپن، صحیح ده. داسې پکې ایکسترا بیګیج چې کم دی هغه اټ کې نو هغه په کومې طریقه اویلیبیلیټي به راواخلي، بیا به سیټو چت کې او اف ایکس ایکس په پټ کې. یعنی دا ما مکمل په ویډیو کې وضاحت کړل، لړ شي زماغه زړی ویډیوګانې وګورئ. بیا آر ټي او ورپسې به بیا د نوم نه شروع کې، نوم ایجنسی ډیټیل، د مسافر د موبایل نمبر، یعنی دا څومره ډیټیل چې دلته کې ما ذکر کړل نو دا ډیټیل چې کم دی هغه به دلته کې هم ته بیا غورځئ. نو دا طریقه د امیډیس کې د ټیکټ د ایشو کولو ده. لاول پی ان آر به څنګه جوړو، بیا به ټیکټ څنګه ایشو کوو.